ओपे जंदम बुढ़ा नुब्या दा हूं बौरा ते चाहता खाको नके कसल कुरुन अरवान की जानिया वखपल बजो माबाद नके का बाद में नको नुदबल पकोर के बहूं खुशाली प्रेग लदम जबा मलक जब्बार खान तस्ताद अजीज रहता है शिकायत जरूर कुम यो जल्ला सल जला हुआ आया मलक जब्बार खान बजमा सू की कहा दक्कली मलक दे नुजु द हरामियानो मलकेम बद्दू को जानिया जाने न पसान दे न पजहान दे बस दाजमा ऐसा न बना जियो वे द तपरेदम लास्ट में खा रख गई और ही बोल में इंतजार की
بس توا كمان كل بامر. हांगुल बाबा कैसे की चला आग जाने रागले हो माने हो गए बहुत लो और दो इधर तो तड़लम जाने सुखते ते यो गल और जवार घर सड़े چه مون خرابو نو خدای ده ده خر کلوی واره طول خراب کی شیردادا بطولا زمان خیال ده تاثرم سنشتا و زنده باد شیرزادا اینه ده زمان ده تطریا خود لر بچی مالا فضل خبر پریک دا پیسے راغونڈے کا نن زمون دا گٹے اور از دا پیسے پیسے یار بنگشا زمون دا قسمت خسمڑے ہم دا سے دے افریدیا دا خر پتندی کے میراب نہیں دا سنگ بغدادی اشنا ما بنے چڑے دا خود پلی تاک مار غیم ارسن پا دو لگولی او زپا یوین زنوابی نور خوی سننشتا دا خود یاگا کالی پاتی دی چه غراولمو دو تکی دم یارا منم ده شیرزادا بخده یکینو که کلا کلا دلاسونه داسی چلیگی او ده پتی ده دار انکار کهی کنه چه زده نو وایده دلاسونه درکو پریک ده مرا تیل را لمه لگو او دارا تووه چه اغا جانه یارده چرتا ده جانه عزیز ده دوسته نو لکه جانه میگی نه پرونی بیلات سره لار رخ شوی تخونن بیارا لین زکچا جوارگر نا پوک جوارگریم او بیا پا جواره کی گتا بیلاد رازی پیسی اشتا در سرا او کنا چی سروی نو بیا پیسی دیری او در ظالم بچیا بیا دینا چاکور که غم جوڑ کو چی دل ترانی دا خبری پرگا لوبا کوا لوبا ولاورتا چی مون خرابیو نو خدای دا خلقو لیوارو طول خراب کی وارا دکی اولا دام دیخا دا پیم دی شیرزادا دتا سکتو ما کدر سنگی دا چیت زمان هاریو پتا دلنکے ما سرک کدر سنگی نا دمور دواگانی دی دمور اے پروردگارا خپل بنده د سن سنیامت نه محرومه ساتي په دې کې بهم خیری چې ما ستا نه د زوی غوښتو په وخت دا سوال هم کړی وې چې خدایا ما له نیک زوی راکي څومره به ښه وه
نور گلا دن نانن میں بارس کلی دی وخا دسا کی واما پجارس کلی دی وخا دسا کی واما پجارس کلی دی اے خیال محمد تنہ کلی دا سی جوڑ شو خیال محمد خیال محمد جرد دیں دا سخکاری چنن دخلی رسکلی دی ها سکلی می دی تیر می سکلی دی ستا را باندی سو زو ستا سر می نکم نور سو لیونه شوی تا دروغ وی دروغ جنه دل دا ایسو کم چا سر می نکی تش دروغ دی تش دروغ دی السلام علیکم مورے تا شراب کلی دی شراب نس کلی دی سجا جاوی نیخونی ندیس کلی کمار تا پتا وچستا زونی با ما دا پر بدنامی جوڑی گی نما بتا پیدا کی دوسرا وجلے وی تا زه موری مین دے اخپل و بچو تا خیرے نکلی خوش نصیب استا پیار تستا دا زانے کتو نمخ کی مرشو از زب پاتی شم زبن نصیب پاتی شم دا خلق خبر ہو ری دو دا پارا دب آگا خلے ماتے کم و کم اخلا جا تا تا خبر کئی تا ما تا دا یو کس نوم خو اخلا دا یو کس نوم خو اخلا گزم پاک دے جو دوم ربا زنگڑ پی در لوارو ما دوم ربا زنگڑ جی یاد بسا جی خلیشا شرابی رزیلا بغیرتا ما دونی گی دا جنن در درور بیاد ما پسر لمسون کڑے دے دا در تمیم خلیشا تمہارو خستا ماما دے اگر تو دولت پشندی لی کڑے دولت پشندی لی کڑے بچو تو پاگا پسے تو دا چاہسان نمانم نمانم دا چاہسان تار اوڑ دے تب ادران اوڑے زیس پرواس آتم زیس پرواس آتم زیس پرواس آتم یا اللہ خیر خدای ارتا پاکی خیر واجی لالا مبارک شاہ تا سخنوی عبادی شروع کرے دا ایسا جوڑا ہوئی بچے دا مدرسہ ہم دا او سکول ہم دے پا دے کے وہ معشومان دینی تعلیم ہم کئی او دا سکول تعلیم با ہم کئی جی دا سکا بچے چی زمان پا علاقہ کی دا تعلیم دیل زیاد کمے دے جی دا معشومانان ٹول عرص پا دے لارو کچھو کے یو بل تا کنزل کئی او پا یو جہالت کی اسی گی بچے زغوارم چے علم یو دیر علوی رنا دا او دا رنا دے خودے زمان دا لاکھے ہر کور تا ورسے گورا بچے تا تعلیم کو ڈاکٹر جوڑ شوئے خودے ردا سے ہر معشوم ڈاکٹر جوڑ کی انجینئر جوڑ کی وکیل جوڑ کی او دا خودے او دا رسول دا لارے نا خبر شی بچے بچے ستا پر آتلو بانے نن دا دیر خوش آلے ماں تو خود ماں خیل آسے کنا السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم سلام کی نہیں کی رہے کی رہے کی رہے ملک صاحب پخیر آلے او مراد سنگے خی بس جس تاسو انتظار دی دا پکتار مانے ماں یتیمانان ادرولی دی تاسو پخپل لاس بانے دی دا کپڑی تکسی دی اللہ دا کانی دی خورا شا ادو روغلو بچی دا کپڑی بچی ماں پخپل لاس تکسی نکڑی دی خدا کانے وہ بیامان نگیل کئی وہ بچی نمبر دلالتو دی خرابی دی یا لکم راتی ہے تیرے نمولی نکلاری دی مخی مخی دا واخلا تروی ای راجی شکر بچی دا ستا دی خامیرم دا واخلا تروی دا گنڈلو پیسے درزی دا ویسا لکا مور لدکھا او دا گنڈلو پیسے وہ سراخ لئی دا واخلا
او دا ته وایې سه هغه بلې ډوسۍ لدې دا ورکړه ستا خو دوه درې دي د خیره دا وایې سه دا وایې سه مور لدې شابا هلکه دا ته هم وایې سه خپلې مور را بله ورځ هم راغلې وه ګیلې کوله دا وایې سه یا هلکه دا دې خور لوې سه بچې راځئ السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم السلام خان گل کاکا پخیر کاکا لالا ما هغه ورځ دی کاکا خبره کوله اجانی چې دې په زور غویب وتلی او ملک صاحب ما غریب سره خو دغه یان یو رانه جانی بوتلو اوس به زه یو په څه کوم خان گل کاکا ستا یوی به کېږي او ټیک په دو غویانو به کېږي خو بس دا دوا کوه چې خدای جبار خان دا کشر روله ژوند ورکړي دا واخله شل زره روپۍ او ځان له په خاط چیرګې غوای واخلا ډېر مهرباني ډېر مهرباني په امان کینه کینه بچې کینه کینه بورا بیا دا ته کوم ځای ګډوډ ګرځي ها تاسو پته شته لاړ شه او ماقام ټول کړی لږه ډوډۍ دعوت ورکا او سروبر خان د ډاکټرۍ ډیګري حاصل کړی دی تاسو حکم په سر سترګو ملک صاحب و بریدل ون لیټه شاور لیټه ته ودا ملک سے پوینا باندې عملو کی او دا کلی مه فل رنگینو له پارا با الماس سندر غاړي له ضرور دعوت ورکی حق دې پیرا ټټ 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 سلام پملک مائے ماں یا دوجری اجری پمشر کشر کشر سلام آیا دایو یو سوال میں منظور کینو پختنو پختنو اجری دل تل آبادی بھی ځان سره جخ کوي خلکا مینم کوي بیا بشوګیری کوي ځان تبخیری کوي مسکو باور نه کوي خلکا مینم کوي ځان سره جخ کوي خلکا مینم کوي
سر کئی کلو لاد ورن کئی زان پجڑا سرن کئی پھر جت شکات کوئی خلق منم کوئی پھر جت شکات کوئی خلق منم کوئی بیا بشوگیری کوئی تان تبخیری کوئی اس کو باورن کوئی خلق منم کوئی سان سر چخ کوئی خلق منم کوئی جانیا شرم کا کلی دا معصومی جی نہ کہ خو دار سڑی خور لوروی تا خور بوی ملک سر سما اس نے لگی ما تا پتا دا ما تا دیر خب پتا دا چی تا دیر رزیل انسانی نہ خور پی جنی او نہ مور پی جنی یو بیاورا ملک سر جانے نہ پسان دے اور نہ پجہان دے کہ لگ دے ہم دخپل جون سر منوی تو زما دلارے نہ خواشا گنی پدے قبرستان کے بدے جون دے خخکم دا خوبہ اس پتہ لگی جانیا جی پدے قبرستان کے تما جون دے خخ ہیں آو کزتا جون دے خخوما دا استا سزا دا جانیا در سو پوری جی تاخپل پوزا پتیز مکہ بندی نہیں رکھ کلی او توبہ استغفار دی نہیں ویستلے اتر آگے پورے بات پتیز زندان کی پروتے آو تبا پما ستوبے اوبا سے ملکا تو بے خوب زستا پا خاندان اوباسم زکا چی تا مار تلا سا چولے دے ہم دا مار بتالا تک تر گئی ستا سو دیرے میرا بانی ڈاکٹر سے چی تا سو آگور زمان بابا مدد کرو دا مصیبت پو وقتی اچھا پکار را تل بچا احسان ندے ما قل فرض پورا کرے بچا میں احسان ندے یہ لورے لگو ٹھیک نیچے پخے کا اور اختیار اگر ور چرتا دے اگر پار ماشمان سر لو بھی گئی کاکا رستا سو ماشم دے سو کالو دے دے لسو کالو دے ڈاکٹر سر استاد علی دو دیر ارمانی دے دو ارزم چی دل راوالم لیلا بچے دا چاہ ڈاکٹر صاحب نظر روڑا دو ارزم چی آخا انور راوالم تا سر روان شوئی خدا چی؟ نسکم ولی دکی او گروڑا نا نو بیا نور سا او گیا ما پنا پویگم چی سوکرا دکی ما پنا پویگم چی سوسکم تا
چې صرف دومرو کا چې خپلې سترګې پټې کا اوس خو زه تام نه وینم خپله دنیا خو درته ښکاري که نه څوک دي پکې ګلا ده ښایست ده مینه ده ادا ده رنګینه ده دا ښایست او دا ظالب دتل نه وي نور ازار مې د دې خوږ زړګي نه مخلا دا سوالي او دا مستي به دتل نه وي بدا ستا دوستن ورشی یار زما اخر خزان بده بهار شی یار زما پھر بدا ستا دوستن ورشی یار زما اخر خزان بده بهار شی یار زما رات میں اشنا نو آدے سلا کوي اغا پرون دے سوے چن لا بلا کوي مایا کن ستا پہ اقرار شی یار زما اخر خزان بد بہار شی یار زما پھر بدا ستا تو سنوار شی یار زما اخر خزان بد بہار شی یار زما اشنا ستم نکړم د دبل چا د مینې اشنا ستم نکړم د پداستا مینا چا تر تم ګران پما کدی دار شي یار زما اخر خزان بد بهار شي یار زما پھر بدا ستا دوست انوار شي یار زما اخر خزان بد بهار شي یار زما لگ ماچس خورا ماچس ڈے رے او دا والا دې غواړم شروع کی ملک څه حکم څه خدمت دې انځر ګولا ما ته سلسله پوې کړې چې زما د خوري سره باندې ګرځي توبه توبه ملک صاحب قسم په خدای چې کله تا مونږ کړم کنه هغه روز نن ورځ کما په دې خپل ګناګار او سترګو باندې ستاده خوري شکل کتلې دي
نو هغه بیا چا سره کینی او پاسی یوازې زه خو نه یم ملک صاحب نور هم په دې کلي کښې داسې ډېر خوږې تشې ګرځي و خا خا بس کړه تقریر دې خو ته هم په کولاو غوږونو باندې واوره چې ته م سمجا هسې نه چې بې وخته لې دا پنډۍ ماتې کړمه ځه زه چې مونږ خراب وو نو خدای د خلکو لوی واړه ټول خراب کړي جانیا چای واخله لږ ماچس خورا دا واخله دومره ورځې پس راغلې خور دله هېروه او که د خور د کور لاره نه نه پګل داسې وایې څوک د مور په شان خوره مېرولی شي بس بس زه دې ډېر ښه پېژنم څنګه وروره زه پرې نه پوهېږم ته پوه شه او ستا کشر رور پوه شه رښتیا پګل هغه شیرزاده نه ښکاري عجیبه خبره ده تا ته اوسه پورې شیرزاده نه دی لیدلی مصروفه سړی دی ده سره وخت چرته یي اوهوی رښتیا ما ته رایاد شو دا بیا کم تندر را پرېوتو لالا هغه یو مریض کتل ډېر ضروري او زه ورځم ما ناوخته کېږي خا پګل زه ورځم خفه نه شې ماښام به را شي ښه بابي ګل زه ځم مالو ماښام مېنچې پخې کړې ډېره ښه ده خدای پام ما سره ته ډېره مینه کوي مینه به ولې نه کوي رور مې ولې د پلار او تا ولې د مور مینه ورکړې ده د سنوبر نه زیاته مینه خو ما شیرزاده سره کوله دې خبر چې شیرزاده چا ته نظر کړه ته هېچا نظر نه دی والې بس زما بدنصیبي ده ښه ده خورې اوس به مونږ لاړ شو نه روره بغیر روټۍ نه م نه پرېږدم نه که نه ډاکټر خو زه منه کړی یم د ډوډۍ نه ولې چې ډوډۍ اوس مونږ نه خورو ډوډۍ مونږ خوري او دومره یې غټ کړی یم خو دې ته لږ ووایا چې یا خو ډوډۍ کمه کړي یا ډوډۍ زیاته کړي په لاره د تلو نه یم شرمېږو پاڅه که نه شپه دلته کښې څه ښه ده اندرور بیبي مونږ ته اجازت راکړې چې مونږ ځو د خدای په امان خو د خدای په امان هی سنوبرا تا ته وایم که نه داسې چوپ ولې ما نه خو هر څه هېر شي چې زه تا ووینم او ما ته هر څه رایاد شي زه چې کله تا ووینم نو بیا یو خبره یاد ساته سبا د ښار نه زما سه مېلمانه را روان دي زما د ډاکټر د پاس کېدو په خوشحالۍ کښې پارټي ده بابا ته به دې ووایې چې ته ځان سره دې را ولي چېرته روان شوې زه ورځم چې خپل خورۍ شیرزاده وګورم خدای خبرې چېرته به وي خوشحاله هلکه څنګه چل دی زه د خان کن راغلی یم او تا ډومال راغلې و ماما جي قسم په خدای چې در پسې په ګرځېدو ستړی شوم کله در پسې پټو کښې ګرځه کله در پسې کور ته درځه غمي شین شو تا خو ما پسې پڼې زړېږي که نه قربان د خپل خورۍ نه ماما تا ته خو پته ده که نه چې زه ته ونه وینم نو قسم په خدای کښې د شپې خوب را دي کله په یو ډډه وړم او کله په بله ډډه وړم خدای تل ژوندی لره خورۍ یا امین تا سره ما ته وګوره خبره دا ده چې سبا زما د ښار نه څه مېلمانه را روان نو ته به داسې چلو کې سبا ماښام به خو ځان هم په سور کې کې او هغه رباب به دې هم په سور هغه رباب مې هم په سور کې دی او زه هم په سور کې یم خو دا راته وایي چې را روان څوک دي زما یو څو ملګري ډاکټران دي او ورسره یو څو څه جینکۍ مینکۍ شته او که نه کتون نه باز را نهلې که نه آخر خورایې د چای ما دلته درته پاتې را شم ښځه کور ته روان یم ته ځان کور ته راسه ښه ښځه زه درغلم الټه پلټه جامد کوم خو هغه ډاکټرانو جینکو سره به مې ښه تعارف وکړي هسې نه پاتې مې ورته راولې او که نه ماماجي خیال ساته
بالکل بخیر بخیر دا دی خوب لیلا چی پلوشای دغان سر راوست ما وی چی دا شیرزاده دا ماما ملمانی دی نو زمان دا ملمانی دی زد طول ملمانو تا هر کلی وی ما ولی مبارکی دا ڈاکٹر ایدر کمو کو چپ چپ لانا یو خبر میں یاد ساتا دا زما نوی لیلا دا دا سو کا چخ پل نو بدل کا ولی لیلا سرا مجنون خون کئی مجنون خدا دے اس رانو شیرزادہ خو اس راغو دا شیرزادہ ورائیو دا نور رت ملمانے نخکاری سو اوئے دفل لیوانے دے زماغ خورے دے شیرزادہ خان دیر خوک رواب بغ گئی نا خویلا زما ارمان پرشو زما خوری دری دو در باب دوری دو خوچ رباب خگون کی راتا مخامخ نستی او زبا رباب پلغ گوما چھٹا پر آتا تلارا کی گرانا دا خوچ تیوینو صفت نکری چطر غم قد نغمو رنگ ورکو ما دا خوش آلے نغم خوری کا دل لرے مل مان راغل دینا دستا ویل پسر اوستر گو دار شما نل بنے وارغ گوم در تسازنا نیزیرہ تا معلوم دن یو خود ناما دے ارزی مل منارا تے جوڑا کا بھائما دے ارزی مل منارا تے جوڑا کا بھائما نیزیرہ تا معلوم دن یو خود ناما دے ارزی مل منارا تے جوڑا کا بھائما دے ورزی مل منارا تے جوڑا کا قیمہ خندی کی سمرخ کو لے تزال سرخ لے مزل داس کی نبلے خندی کی سمرخ کو لے تزال سرخ لے مزل داس کی نبلے ازل میں غوار بہت
ناست دی کلم تماشا دیو رز مل منارا ته جوڑ کبیم دیو رز مل منارا ته جوڑ کبیم سر خدا دا ملک نہ شل زر روپے واغستے اس تا دا سر سکی مت تے تا سکاری جانیا کس تا مرگ تا ملک جبار خان دا لہر آگلے لے جانے نہ پزان دے و نہ پجہان دے بس دوم رہا تا پتلا جس تا مرگ زما دا لاسا دے زما دا لاسا Ah!
زرگوله! آی زرگوله! وای! جانوی دا تی؟ و دا ماشوم سوک دی؟ دا ملک جبار خان پا مخ می دات سپیڑا ورکا دوستانو چه اوز با آغا ٹول عمر زما دا سپیڑ تور مخ کر زین واہ! زندہ باد دوستا ایلہ دی دا نرانو کارو کو مون خود مخ کے ندا صلاح کرنی و جانیا چه دا ملک کور با پا بمونو والو زو او خپل یار با دا ملک دا قید نا ضرور ازادو جانیا ستا دا یارے دا فرز پا مون کرس پاتے شو او مون با دا کرس دا ملک جبر خان پا بیو خلاسو جانیا کچر ستا دا بیزت بدل من دا ملک نوانه خشتو نبیا من تا دوستان موایا ٹھیک دا ٹھیک دا خو پدے معشوم بس سکو تا معشوم دا آغا بڑا دے چی دا چاپ اسر سو ملک پا زندان کے بندی وان کرے ہو دے بڑا یو لک روپے دی یو لک لک وہ دا لک روپے با مون تا سنگا ملاوے گی رو را سما یو خط لی دو سربا کدا زمکی وی ہو کدا آسمان نا دیو با ما تر کمرا رسے دیتھ روی روخانیا جانے ہو تختی دو آو ملک سیب منگ دا غدر کابو کولو دیر کوششو کو و افسوس چی قسمت اغسر ملگرتیا ہوکا دا غدر آسا زمنگیو سڑے پا گولے اولے دیدو و شکر دے چی زمنگ اغسر سڑے بچو خوز بچانے زمان دا لاسن بچ کیگی او ٹول کلی تدا پتا دا دا ملک جبار خان پستی بانیم چوک دزو کی نو ملک جبار خان کر آگے پوری کور تن رازی ترسو پوری چی بدل نہیں آغست ہے او جانے جانے پتیز من کا خود سو چی زمانے وہ پاسمان کیوں بچ لیسی پاسمان کے جاڑا ماں خودے تب اندہ منظور آوان کم میں پلار مر شو عمر کوٹ رور میں جانیو تخت تولا ستارو بزرا ولم ز جانی چی ستارو رو پسر کمی یو لاکھ روپے گفتی دی اگا با جانی لزور کو خو تب دیو خبر خیال ساتی چی زمال آلا تا پتہ ان لگی چی دا پیسے ماور کل جانے نا پزان دے او نا پجہان دے دا دوائی پدے ماشو مسکاو او ددی دوی سکولو نا پاس با دا ماشوم کور تا جونده نرسی Thank you.
ټول زما یو خبره واورئ، دا هغه جانی د غل بچی نه چا پناه ورکړه، نو هغه سړی به بیا زما دشمن وي. زما ملک صاحب ته چې سوی مونږ ته منظوره ده. وروڼو، زما یو ضروري خبره واورئ، که چا هغه جانی له پناه ورکړه نو هغه به بیا زما دشمن وي، او چې کوم ځای وګورئ نو وی نه شئ. انزرګولا، ما اورېدلي چې د ملک جبار خان یو ورور هم شته، کوم چې د ښار نه کلي ته راغو. دا لا کوم ورور یې دی؟ مړه، دا هغه دی که نه چې ماشوم په سره یو لک روپۍ درکړې وې. دا د هغه کشر ورور دی که نه، صنوبر خان. قسمت خو چې رانه بچ شو، خو خیر زیبه چرته. Thank you.
پتر ولاڑا چوے غاڑا پغاڑا چوے دو بو غاڑا سپوگ میں پسر ولاڑا غباوے زستاوے تزماوے زمون دل دنیا وے زمون دل دنیا وے زمون دل دنیا وے زمون دل دنیا وے کوروے سرگڑے پکی خوروے ربا پوٹھم تا کوروے رنگونے کلاوے زستارے تزمارے زمون گل دنیا وے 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 زمن خاندانی پیشہ دا و ملک جبار خان تا دا پتہ نشتا جی سو خپل سر پتلی کی گرزئی آغا دا بل دا سر پروا نہ کئی ٹھیک ہوئے جانیا او پا دے وقت دا ملک جبار خان سڑی و تا پسی لکا دا لیو ونو سپو دا سی گرزی را گرزی جی زمان منی نو دا دے زین مقضا نو بیا زمان یو کارو کا او کب دا ملک جبار خان خورے شیرزادہ مالا دل تراولا مبارک شای مشرانو تاسو بس سکالی که خیری حجلت ضرور زی ولی چه ما کاغذونا ستاسو پاسپورتونا او ورسره دبلی روپای تولی داخلی کری ده تالا دی تا خوشحال ساتی ملک سیب چه تو زمان ده غریبانانو خیال ساتی او انسانو یو فرخته ملک سیب وده دی سوچه گیره نده قربان شم فرخته جولی دل خود دیر آسان دی کو انسان جوڑے دل انسان جوڑے دل دیر گران دی رازی چلا سو چوت کو دا خدیر دعاو کو چو خدی پاک پا منگ مانے اقبل فضلو کی او رحمو کی او منگ دا بدو کارون نو ساتی رازا رازا شیرزادا ہر کل راشا جانیا او گورا زمان یان شیرزادہ تش ننگ دے تشا پختو دا تش خیرت دے تا وای یار ما درته نوې چې شیرزاده به زما په یو आवाज باندې دلته راځي خدمت وای مرګرو سنگم یاد کم ننم سکلو ته زړه شیو مار چې تبم راشي او زه بوز کو نو نور بم خوندو کی نا جانیا په د باندې به شراب نس کې زما رورا
گنی ماما بای ما دا کلی ناو باسی ابل روز دا زما ماما پا دا کلی که دا دا پا سر بانده زما بیزتی اوکڑا دا خو مونگیو چه دا سرا یاری نپریگدو پریگ دا مالا ماما بخپل کار کئی شیرزاده خدای دیگه بانی بد و رز نراولی ایلی با ایمان ده تویم ای منگ با ده نخپل سرون رو قربان کو شیرزاده ای چو خبره چه ده خپل و نپردی خوی او پردو نپردی خوی بیا مون خو پا یار دوست بانده پر سرم ورکو کنه شیرزاده دا دنیا دا خلق و موت بدکردار خوشی تشی وی قسم بده پا خوده بی چستا پیاره که بزو دا خپل سر هم قربان کم واه من دا خلق بدمال و شرزاد خان منگ بخلق و تخیو چه دا بدمال و دوستی سوی نو بیا شیرزادم تاس سر لوس کئی که پدی کلی کی تاس تا چاپ پا بدو سترگو کتا نو قسم پخده چی سترگی باتی اوباسم سترگی باتی اوباسم مرادیا او چکی نکنا منگ دینا نارو خبر نکل جی پدی ملکی چکی گی او چنکی گی نه خبر خوجی دا پوره یای گینٹی نا زما په خیټه کې چور لیکونه وخی او هغه خبردارې زمونږ شماسې نه دی چې شماسې او دا چارګولې ترودوې او جی هغه نن په جواره کې بیا د ښځې کالی دوړه کو عقل دې کې د انځرګل په دېره کې خدای دې په شرمونو وشرمئ دوی واړه ټولې پلانت کړي دي او بیا دا خو یو داسې بیماري ده چې د پوډرو او د کینسر نه زیاته خطرناکه ده دا به دې به اوس د زیلو نه ختمو او د ظالمانو نه به سر نه پرېږو مرادیا ما دا فیصله وکړه چې د نن نه پس به په دې کلي کې جواری نه کیږي روخانیا جی خان لاړ شه او انځرګل ته ووایه چې دا جواری دې بند کړه او که جواری نه بندې نو بیا به ورپسې پخپله لاړ شم او د همیشه دپاره یې بند نه کوي د نن نه پس به په دې کلي کې جواری نه کیږي لکه رشید و زمون یار شیرزاده لخ کاری را بشی کنه یار لخ وقتی ده خبردار چه سو کڑک کونه واه ہے کنی اوپا مولم سو چل ده ملک تو پک مارا مازغو خود این دی خراب شوی چه داس پاو تو باو تو بانده ساری ده ملک سه بوکم ده انزرگولا چه دنن نپس با پده کلی که ستا ده جواره اتا نشلیگی دا دا خدا چا پلارم نشی بنده اولی پکواس بند کن روخانیا تا دا جرت چی تا دما پیار بانی لاسو چد کو دا ستا دا ماما حکم ده شیرزاده خان چی دا انزرگل دا جواره اڈا همیشه دا پارا بند که غلیش دا ماما تالی ستا ماما بخپل کار کئی دا زما دا ناس پاس دیره دیتا سو پورتن نشی کتی شیرزاده خان حس ہو چکا تا ماما چه سوئی او ماغا پورا کئی نو بیا زم دا حاق ماما خوئی ما چی یو دل پخ پل زدو تا ایکم نو دا چاپلار میم نشی اخوا کولے او سم لا وقش تا شیرزاده خان گنی بیا پخ پل و کلوخ پیمان ہے آخر شبری تو زندہ باد
چه یار یو خود استا غونته دی په ایمان چه مړه دا یارانو لپاره موږ خپل سرم قربانو د دپا بریتو کې او بوله ولا مړه زچ ته وینو د شیرزاده دا جرأت جاغه زما په سرو باندې لا ټوټ کړی دی او ملک صاحب هلته ستا خورې زموږ لاره ونیوله ګنی قسم په خدای دی چې موږ به انزرګلو د هغه ملګري کوتره کړي وو نه هغه په تاسو نه په ما باندې لاس اوچت کړی دی ما خو وی چې دا بدبخت زه به پوه شي اوس به هغه زه په خپله جبه باندې پوه کوم په خپله جبه بچی چې کله نه راغلی نو ملاس دی خیر خو دی او هو مورې چې ته خفه کېږې نو کې بنم دغه دې کېناستم ځه دا په تا ورځ ته ورځې څه کېږي بچې وګوره سترغلي دم تور شو په ما هېڅ نه دي شوي مورې ته اسې فکرمند یې مورې مه کنه چې ته تور نه یې نو هر وخت دروازې ته ګورم ادھر کا شیر زیادہ السلام علیکم وعلیکم السلام خانے دستانے ہو تپوس کھول غالم ماں سڑی لی گلی اچھی دا انجر گل دا جوارے آدھا بند دا کئی دادا آگا سڑو بھی زیتیو مکرا او دی والوں آخر ولی ہم ہی کڑی دی خود تسو کی ماں تپوس کھولو آلا دا یو سپیره ما دا خپل مور دا خاطر برداشت کا گینی دا دی سپیره جواب تانه ډیر خطر کولې شم ډیر خطر کولې شم تورا دز سرینم یلکه مراد یې ولې چغې وباسې ودروته دښمنه
ما تاپس ټول کلی چان کو او ته دلته ناستی خیر خدای مرادی څه چل شوی دی هغه ملک صاحب د اسپتال نه کور ته راغی او ته دلته کې ناستی پلی اګتلی زر ما ته د ملک صاحب دشمنان وښیه که زه درته د ملک صاحب دشمنان وښیم نو ته به ورسره څه چل وکړي زه به شل ډزې ولم شل ډزې ها پشا او که زه درته مخامخ ودروم نو ته به د هغه د نښې شیش واخلې وی وی دلته خو زه پاتې راشم مرادیا چې زما د دې کاڼې سترګې تعریف مه کوه ولې مې بربنډې خبره دا ده چې تا زه نه بربنډوم ته خدای تعالی بربنډ کړې تا دپاره زه دوا کولی شم مشوره در کولی شم کېنه ګوره کاڼیا ته به یو غټ کاڼه راواخلې او په دې دویمه سترګه کې به وروټونوې او شپه ورځ به دا دوا کې چې خدای پاکه ته ملک صاحب له صحت او شفا ورکړي او ما مردار له مرګ راکړي چې خلک رانه خلاص شي آمین मृस्तर भूति मृकम मिनरा सरोगा मृस्तर भूति मृकम خدا خدای پلاس کرده زایر خانه او اسی که چوک وی چه منگ بدا ملک مرکو نو آسی دوزی ولی تر سو پور جد آقا او کم نی شوه ملک هیچ چوک نیشی و چلی ایران پا دیو ملک سی تی پتا سو دا دو چاو کرده دوا کوا زایر خانه چه خدای پاک ما جور کی نو بیا بدا تووه ما چه پا ما دا دو چا کرده دی او چا ندی کرده تا بوشوه بوشوه ډیر ښه پوه شو
تا چې سویل پاغه با عمل کیږي. ډاکټر سے بار وخت میں پدی ملا درد وی کاکا تا بچی سو دی دیش دیش او خزی تری دی دا خیرا دبن دیش بچی دری خزی او جی کاکا تو زمان لگو سباری تو باقی مامین ملاشی خزی بردہ بردہ توبہ توبہ الکا دا خدای بندہ سو نور کارم کوا خلق دا یوین تنگی تا دری دری ساتری گی اب رازا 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 دیش بچی اب انا آسی سنگ ہے خیمہ کی نا کلی نکل راگے اب نن سار راگلے آسی ستاسو کلی دیخ کلی دی ستا خوش زخو بیم چی ہمیشی ال دوسی دی او نبیا بابا سر دی خبر ہوکم بابا می ایسن نوی زمان خورایم سن نوی آس استادا خورایی دی روخ یار دی زخو بیم چی دا طولی ربیانی اغلور کم او اکل تی واخلم او او دا خبر تر دی خدر سی دلی دا بیا استاد دوڑو پر یو کار کو سکار بس تو دوا کوا چی لانا می خدای خکی چی پا کم ارو لانا خشو زبستاسو دوڑو دوا دی خبر آغا سرکو چرتس در تیا دیگم کنا پزڑ کی دیرا وریگم کنا ما سر مینه نکیو وازه ما کمکل خوره
که ته زما خورې و زما د پلاره پیدا یې نو شیرزاده په هر حال کې واده ته تیار کې خو که تیار دې نه کړو نو په ګولۍ به یې وولم. نه نه لالا داسې مه وایه، شیرزاده زما مینه ده چې هر څنګه زه به یې واده ته تیار کړم. بس زر تر زره یې د خپلې مینې په جال کې راګیر کړه چې ستاسو واده وشي او رشته داري مې مضبوطه شي، بیا به یې د جایداد وارث زه جوړ شمه، بیا به یې ماما ته پته ولګي چې د سیره څو پخېږي. شمې ته واده نېټه م کله کېښوده؟ ستا ورور زه تللی وو، تا راتلونکې جمعه م نېټه کېښوده. تا خو ډېرې لږې ورځې پاتې شوې، دا تیاریانې به څنګه کوو؟ زما خوږې اندرورې ته څه له فکر کې، هر څه به په خپل وخت وشي. اے ته څه سوچ کې؟ اسې سوچ مې کولو چې څومره خوشقسمتي یې خلک چاته چې خپله مینه ملو شي. ته فکر مه کوه چې دا واده وشي د خیره، زه بیا به تا هم نه ویشم. خوب کې مې لیدلې اپسرا بنارسۍ کې ډېر ژړېدم، چا ورته کالی اچول چا ورته کمسۍ کې ډېر ژړېدم. چاورت کالی چول چاورت کمسۍ کې ډېر ژړېدم. طرف تشمې بلې گر چاته راجمت امزول خکلې خکلې وي، چا ورته نکري دې په لاسونو لګولې وي، نخه لګوله ورته کېناسته کورسۍ کې ډېر ژړېدم. چا ورته کالي اچول چا ورته کمسۍ کې ډېر ژړېدم. کمبلی دلی واپس رب نرسۍ کې ډېر ژړېدم، چا ورته کالي اچول چا ورته کمسۍ کې ډېر ژړېدم. تور زلف پسپین مخرا خوری کڑی وی، سترگو کی رانجی او دوارا شنڈی دسری کڑی وی، ام پا مستای کی امو تو ام پا مستای کی دیر جڑی دما، چاور تا کالی اچول چاور تا کم سای کی دیر جڑی دما. اوکی ملی دلی واپس رب نرسۍ کې ډېر ژړېدم، چا ورته کالي اچول چا ورته کمسۍ کې ډېر ژړېدم. ساتو چې مې ته څنګ ته راغلی وې، اوکې مې لیدلې واپس رب نرسۍ کې ډېر ژړېدم، چا ورته کالي اچول چا ورته کمسۍ کې ډېر ژړېدم. روحانیه دا سړی څوک دی؟ دا اجرتي قاتل دی ملک صاحب، دا د هغو کسانو ملګری دی چا چې هغه ورځ په تا ډزې کړې دي. وایا تا ولې زه وچلم؟ ولې دې په ما ګولۍ چلولې؟ وایا وایا د چا په وینا دې په ما ګولۍ چلولې؟ تا د خورې شیرزاده په وینا.
ما ستا خوری ملګرتیا کړې وه، خو ما پتا ګولې نه دي چلولي، پتا ستا خوری شیرزاده ګولې چلولي. روحانیہ جی خان، تو دے پسندام کے بند کا ڈیرا خدا زور سما خپل دشمن خوری سرا پخپلا یو تو خبرو کما پخپلا شہزادہ بد دے دا زمانم اغب بدتمیز دے جوارگر دے سد دین انکار نکم دنیا دے دا غب پچولے کے دا زمانے ایبو نوا چاہی خو زمان سر گیا ہم دا گوائی ہی چرے نور کئی چی آغا دے ستا دا سر دشمن جوڑ شی ستا سر بالا گوائی ور کئی چی زمان سینہ پا گولو بانے غلبیل غلبیل شی او بیا بیا تا زمان سر تناستے چغو چغو جاری چغو چغو جبار خانا زی آوازی نیم خوری تول کلے دا دی خبری گوا دے درو ہوئی خلق زدر تو ہم درو ہوئی خلق تو خور اور رور درشتی ترمین دا تو نفر تو نے دیوال جوڑا لگاڑی دا خلق آو دا دی دیوال بنیاد ام تا ایخے دے خورے تا کتا دا شیرزادہ پا ورو ورو غلطیانو بانے پردنا چھولے نن بری دا ورز ولی کتا آقا او خیرانو رشتی آویلی دی چی اولاد مور ساتا پتی ساتا او پا عدب ساتا اس کو بدا خدای نمانگ دا دوا کهو چی خدای رستا دا گورا دکا جولای دا گلونو ندکا کی او شیرزاده دا خدای پسی دا نار باندی را ولی دا خدای پامان خب غٹو غٹو ستر گورا تو گورا خوریا زلا مرنے ما جوندے ما جوندے پھول شو ماما خبردار چیتن ان پس ماتا ماما انوے ماتا سر چب بد کری ہو چیتا پا ماما نے دزی کولی قسم پختے ماما چی ما پس دزی ندی کری دا دروغ دی ماما دا دروغ دی غلیشا تا ہوندی دلو پر سری پا قسم انو باندے زید بار نکو ما تا خبر دا نو بیا دا دزی ما کری دی کتر سکولے شے اوکا اوکا ما با دیر سکڑے رے خو افسوس چی دا خور درشتے پڑے زما پا غارا کی دے زما یو خبر وارا لو فرا چی دنن نپس زما استالا رے جدا جدا شوی موری تو جاڑی والی تاس اخکارش جبار خان جبار خان کس تاہیت میں کی گی تو آگر زمان رور دے زمان رور دے تارور دے خوب پسر باندے پسر باندے تک تور دے پسر باندے تک تور دے خریشا وزا زمان دکورنا وزا زمان خبر خو اور گنا موری مرشور تامور مرشور تامور تا دا پارا موری زمان خبر خو اور گنا وزا زمان دکورا موری تدر تدر وزا زمان دکورا وزا موری تدر دو میں دنو قاتلی تدر دو میں دنو قاتلی دنو قاتلی ¡Gracias!
خطبوري ستمان دمرا نفرت كي لذب بياد دي قرب درشل بانم قدم كي ندم دي قرب درشل بانم قدم كي ندم دم در تخبر مخ بغفال كي مولا غيما بغفال كي دم در تخبر مخ مولا غيم موري نظر نلارم موري نظر نلارم موري نظر نلارم موري نظر نلارم موري دچوخ کے کوخ کے میں بیگی خپل میں پردشو پردشو چاہتو کوکڑوں فریادنا پسر پسر انگار کی ورد شو وقت پمگ پمگ دیداس کسو کر ظلمنا خدا چچا کچا کرد نظارا چمو دمینے دمینے پکورور کور لگی پٹول کلی کیوں دا خبری کی لالا دا ٹول کلے خوب اور دا کلی دا ٹول خلق پا خلق کو باندے ودان کون روانے غلی شاہ مکو ما تا شیرزادہ وکالت لالا خبر دا وکالت ندا خبر دا وینی دا رشتے دا بیانه دا پکار ماتا دا سی دا وینی رشتا تو وینی رشتے چو دا که دے خونه شی کنا غلشا که یو الفاظ دیر دے خونه نم ویستو ندا جبا بدن پرے کما او تیم پا کولا و گلو بانی واورا که چرستا دے وادل شیرزادا دلتا گرا گئے بیا بستا دا وادا ہچری نکی گی
ಚಿತ್ತಪದಿ ವಾದಕ್ಕೆ ನೀನು ಕಥವೇಸವದ ವಾದನು ಕುಂ ನಮ್ಮ ಮಾಜಿ ದಾಹ ಬರ ಮಕವ ತಮ ದಾವಾದ ಜರುಗೆ ಕಮ್ಮ ಶರ್ಮ ಮಾಜಿ ಜಮಾಪರಾತ್ಲು ಖುಷಾಲ ನದೆ ನೋಜಬಾ ದೇವಾದಲ ನದರ್ದಂ ಸತ್ತ ಸರಯ ಲೋಸ್ ಕೋಮ್ ಚಿತ್ಸಬ ಮಶರ್ ಮಾಜಿತ ದಹ್ಬಲಿ ಬಿ ಗುಲಾಯ್ ಸಬುತ್ ಜರೂರ್ ವರ್ಕೋಮ್ ಅವತಾಬ ವರ್ತ ಖೇಮ್ ಚಿದಾಗ ದುಶ್ಮನಾನ್ ಸೋಕ್ತಿ ನಮನಂ ತಮಲಕ್ ಪಕೋರ್ ಕೆ ನೋರಿ ಖುಶಾಲೆ ಓ ಗಡಾ ಖಾನೆ ಜಮಾ ಪಜರ ಕೆ ಮಲಕ್ ತಪಾರ ಊರ್ ಬಲೇಗಿ ಓರ್ ಗರಾಜೆ ಚ ಸುಕನಾ ಉದಾವರ್ ದ ದುಶ್ಮನ್ ಕೋ ಬಿನಾ ಬಾಂಧಿ ಮಡು ಬಿಲ್ಕುಲ್ ಟಿಪ್ಪಿನ್ ಜರ್ಗುಲಾ ಏರ ಮುದೋಶ್ವಾ ಸಮಾದ ಶಲ್ ಡದೆ ನದೆ ಡದೆ ದಲೆ ದದ ಶಲ್ ಡದೆ ಖಬರಿ ಕ್ಯಾಫ್ರಿ ದಿಯಾ ಬಂಗಶ್ ಬನಂದ ದುಶ್ಮನ್ ಕೋರ್ ಪತ್ತು ಪ ಬಾಂಧ್ಯ ಉಲುಜೈ ಅದ ಗೋಲು ಪದೇ ಡಜಾರ್ ಕೆ ಬಾ ದ ದುಶ್ಮನ್ ಪಕೋರ್ ಕೆ ದ ನಕ್ರಿಜು ಪದೇ ನ ಆಧಾರ್ ಜೋಡೇಗಿ ನಾವೆ ಜಲ್ಮೆ ಬಾ ಜಬ ಪಸ್ರು ವೀಲು ಕೆ ಲಂಬು ಸೂರಾ ಖುಷ್ಕಿಸ್ಮತೆ ಲೇಲಾ ದ ಕಿಸ್ಮತ್ ಪಹಾರವಾನ ಸೋ ಖಬರ್ ದಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಸೇವಿ ಖುದ ಮಾಯೋ ಅರ್ಮಾನ್ ದಿ ಅರ್ಮಾನಿನ ಖುಬರ್ ಇಶ್ಪೀಲ ಉರಿಜಿಗಿ ಪದಾಗ ಅರ್ಮಾನ್ ಕಿ ತಮಿಯೆ ಆವ್ ಖಜಿ ಅಖಿರ್ ತಮಾತ ದುಮ್ರ ಉವಾಯ ಕಿಸ್ ತಾಪ ದಿ ಅರ್ಮಾನ್ ಕಿ ಸಮಾ ಸು ಕಿರ್ದಾರ್ ದಿ ದನಾವಿ ਜਮਾ ਪਛਾਂਤੇ ਨਾਰੇ ਜੁੜੇਗੀ ਉਸਤਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਬਰਾਸ਼ੀ ਬਿਆ ਬਤਾ ਸਰ ਪਖਵਾ ਕੀ ਕੀਨੀ ਉਹਤਾ ਸਰ ਬਦੇ ਮੀਨੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸੁ ਖਬਰੂ ਕੀ ਪਰ ਮਜ਼ਾਕ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਉਹ ਬਿਆ ਤਾਲੇ ਪਲੋ ਖਵਾ ਕੀ ਉਹ ਦਾਗੇ ਨਾ ਪਸ ਪਦਾ ਦਾ ਬਤਾ ਤਾ ਸੁਈ ਨਿਸ਼ਤਾ ਬਲਾ ਕਰਾ ਜ਼ਰ ਤੋ ਵੀ ਪਰ ਮਜ਼ਾਕ ਨਾ ਤਾ ਬਦਾ ਸਨੀ ਜ਼ਿਕੀ ਕੀ ਦਾ ਮਾਂ ਖੁਬੀ ਚ ਤਾ ਪਹੇ ਸੁਣਨਾ ਪਈਗੀ ਖੁਦ ਤੋ ਬਾਹਰ ਸੁਬਾਨੀ ਪਈਗੀ ಮಾ
نن زما د کشر ماما واده دی او زه پکې نه یم. زه پکې نه یم. زه پکې نه یم. نن ماته پته لګېده چې زه یوازې یم. زه یوازې یم. زه یوازې یم. دیوادیما دیوادیما یہ دنیا تا ہر انسان یواز راضی اور یواز تیزی یواز تیزی یواز تیزی اخیر ولی ترخ پر جن دشمن جوڑ شوی ہاں ندے پکار زمادہ جن لانت دیوی پدی جن باندے لانت دیوی سرا کمال دی جن یتیمی کدخ پلو نفرت او کد ملک جبار خان لگا ولی الزام ملک جبار خان خستام ماما دے نشت زما ماما حسوگ نشت زما داس جنده داس جنده چاج دمانا دما دمور ده قدمونو جنت واغستو دا جنده دا جنده ده دا جهنم ده جهنم ده دا بس که شیرزاده بس که ستاده زما پا مینه قسم وی غلشا تو دروغ ہے تو دروغ چنائے تا حس دروغ دی تی دنیا کے اس سوک چا سر امینہ نے کہی زما مور زما ہاغ مور کما بچ زما پلی دو جوندے وا کلا بچ ما جڑل باغی با ما سر جلل چیز با کلو دشم نو آغا با حلو دشوا نن آغی مور دما دا پارا تخپل ز دروازی بندی که تخپل ز دروازی بندی که داست جنده داست جنده بس که شیر آده بس که دیر کوشش کو چھلے تانے انسان جوڑ شی او افسوس چی زمان مینے ناکام شوا او تے انسان جوڑ نشوی تازر دا کانی دی دا کانی تاکہ خود سران دا پختوش تنا آخل شا تی خلشا زمان پر گنو کے تیو خیر تی پلار مینے نا آو قسم پختے چی کل خبر دا پختو راگلا نو دا پختو با زگتم زگتم او تم یو خبر آورا چی ما تا ہی ضرورت نشستا دمینی ضرور کشی دلتنا لانا شی دلتنا لانا شی دلتنا لانا شی دلتنا خوبینم کبھی خیلی زما پختلم یکین نرازی چه اللہ تعالی دوم رزر زم برمان پورکو استاد اللہ سنو دا بانگی استاد
استاد غوګونو دا والے صاحب آغو الظالمانو تارور سنو برخان او داغناوی موشت ملک صاحب دشمنانو زمان می زمان رور جدا کو خدای دیده دیپا کورم غم جور کی خدای دیده دیپا کورم غم جور کی غم جوړ کی جبارا زمونږ رور ته مینه غمه شو جبارا ته څه نمبر خاطه وایې کنه چې ما سره خبرې وکړي دې ولې خبرې نه کوي دې ولې چپ دی ته ورته وایې کنه جبارا ته ورته وایه چې ما سره خبرې وکړي کنه ما سره خبرې وکړي نه تمہارے میں تمہارے ہوتا جدا کمے گری دا خور بے دا خور بے دا غم نم رشی مرشی جمہارا مانا زمہار اور مونے زمہار دا گل پشان رور پا مانا دورو کارو تا نوڑے گلی سب امڑا شما سب امڑا شما ماما لراغلم زد اخپل ماما مخل دلغوار موره زد اخپل مامی مخل دلغوار موره مخل دلغوار ما نشت استاسوک ماما نشت استاسوک مامی نن بطه زما درو مخ نویدی نبویدی زد ارتویم لاش دلتنا لاش دلتنا ما پس لاشا داسوه موره زستا زویما زستا زویما نا زما هستو کم نشتا دی کتا زما زوری نتاب زما حکم مننو نن بما دا
ورځ نه لیدله. تا خو زما پښتو کټه کړه. زه نه غواړي چې د دې تمانچې په دې ګولو باندې خلبېل خلبېل کړم. ظالمه، ته داسې کوې د خپلو ماماګانو سره، داسې کوي داسې کوي د خپلو ماماګانو مورې. زه تا ته مینت کوم چې ما صرف دومره پرېږده چې زه د خپل ماما مخ وینم. مورې د خپل ماما مخ وینم. تا په وجه باندې زما زلمی ورور او دغه ناوې د وینو سر کفن واغوستو. نن به دا هغوی د څېرې ګلونه کشر ماما جی ما باندې څومره مینو، ما سره څومره مینه کوله، ته ورته ووایه کنه ماما جی، ته ورته ووایه کنه. چې مور ته مې نشي ویلې، ته ماما مخ راته نشي خولې، نو بیا دومره خو راته ووایي چې زما د ماما او د مامي قاتلان څوک دي. ته څوک یې قاتلانو ته پوس کول والا؟ ماما درته اوس را یاد شو. پکولا غوږونو یې واوره چې قاتلان هم ستا هغه ملګري وو. جانې وینځر ګل، د چا په وجه چې تا موږ پرېښودو هغې سره لاړې. هغه ظالمانو زمانه زما د زړه ټوکري کوتا کړې او زما په کور یې غم جوړ کړو. زما د قسمې په هغه پروردګار باندې چې زه به د هغې ظالمانو قبرونه د دې دواړو پاخفو کې جوړوم. هم داسې به کېږي ماما، نن به د هغوی په حال باندې ځمکه او اسمان حیرانېږي، ځمکه او اسمان حیرانېږي. شانیا Oh!
داستا خوش قسمتی دا ملک جبار خانہ چی مرد تو داستی سے کی راگیر کی چرتا چی جنازہ اچتی کی نا حقی کی جباریا اوز دوے میں خبر آورا چستا پا گاڑی باندے دزستا خورے نوے کڑے مون کڑے وے مون اوز بلا خوش خبری دا آورا ہوں ماں چستا دا مرنا پس ستا استقبال دا پارا ستا خورای شیرزادہ مون بلے دنیا تا مخی نہ لے گلے دے اینکر گلا چپ شا دستونی مارانو در سو پورے چی زمان پا بدن کے دوین یو ساس کے امباگیوی زمان ماما دا دنیا یو طاقتم نشوا جلے نشوا جلے یای دیشی بے غیرت نشکے دے مورے ماں معاف کا ماں معاف کا مورے تا تو گناہگار دے تا اخیری ارمان دے ماں در نظار بچے نن سے پتا وانے فخر کو ماں تاخ پلا بختو گتلا بچے تا بختو گتلا نن نستا دا مور پتا وانے فخر کی بچے پتا فخر کی پتا فخر کی بچے سوار مانی پرو سوار بچے